میرمن حبیبه د خوست په امنیه قمندانۍ کې د پولیسو په توګه دنده پر مخ وړي. هغه کله ناکله د پولیسو له لورې د نشه‌یي توکو پر ضد هغو عملیاتو کې هم برخه اخلي چې په مرکز او ولسوالیو کې ترسره کیږي. دا وایي پر کورونو کیدونکو تصفیوي عملیاتو کې د ښځینه پولیسو حضور خورا اړین دی، ځکه د دې په وینا په کورونو کې د نارینه پولیسو په پرتله ښځینه پولیس ښه تلاشي اخیستلی شي. مهم به ایست تا وقتی که طبقه اوناس نباشه در خانه مردم در عملیات نمیتونن که اشتراک کنن. اینمی فرهنگ ما اجازه را بر ما نمیده که تنها طبقه اوناس بره، طبقه ذکور بره، طبقه اوناس باید همراهشان باشه. پا هم دی حال که دی نشه ای موادو پر زید پولیس ری مبارزه مدریت منصوبین وای پا هاگو تصفیوی عملیاتو که چه خزینه پولیس گردون لری نسبت هاگو عملیاتو تا بریالی وی چه یوازی نارینا پولیس تر سره کوی. دی یاد اداری مدیر سرمن احمد جان غرزنگ وای لده که بلا چه دی خزینه پولیس شمیر کم دای پا یو شمیر مواردو که دی عملیاتو پر محل لستون دو سره مخ کیگی. دیمونگا کچیر طبقه و ناشل مونگ سرنه دیمونگ عملیات په یو کور باندې مونږ عملیات هم په مختلفو شکلو باندې دي. بعضې داسې داخل د کور وي، بعضې داسې مسیر د لاره کې، بعضې داسې بیروني لکه د بازار په شکل په منځ کې. نو که چېرته طبقه وناسله مونږ سره د کور په تلاشي کې نه یې، د مونږ عملیات ناکامه دي. دا مهال د خوست په امنیه قمندانۍ کې د ګوتو په شمېر میرمنې د پولیسو په توګه دنده ترسره کوي. په داسې حال کې چې کلتوري مسایل د ښځینه پولیسو د شمېر ډېرېدو په مخ کې عمده خنډ بلل شوی، میرمن حبیبه وایي چې ښځینه پولیسو ته ښه کاري زمینه مساعده ده. برای خواهرای خود، برای زنای بیدرشان است یا هر کسی که می باشه، باید اجازه را بتن که خدمت به وطن، خدمت به مردم، باید به وظیفه مقدس پلیس اشتراک کنن، خدمت به وطن خود کنن. په دغه ولایت کې نشه‌یي توکي نه کرل کیږي، خو پولیس وایي چې د قاچاق او خرڅلاو په خاطر کله ناکله په ځینو کورونو کې ساتل کیږي. ابراهیم رحیمی، امریکا غږ، آشنا تلویزیون.